زه اوس دا مهال د خبر چوک کې موجود یم چېرته چې تاجر یونین احتجاجي مظاهره شروع کړې ده. دا احتجاجي مظاهره پرون هم شوې وه، نن هم دا شروع ده. د صبحی نه راسې اوس دا مهال دا احتجاجي مظاهره جاری ده. دا افغان شاهراه هم چېرته چې کوم ګوړي دا ترخومه پرې سي او دا افغان شاهراه تر اوسه پورې دا بند کړلی شوی ده. پرون په بوړې بازور کې د سونې یو دکان والا شوی و چې کوم نه 25 تولې سونا او 33 لاک روپۍ دا وړي دي. ډاکوان تر اوسه پورې نه دي ګرفتار کړی شوي او په وارداتو نه پاس هغه ملزمان په اسانۍ سره د دغه ځای نه تښتېدلي وو. دلته په ګڼ شمېر باندې دوکانداران وتلي دي، دا د خپلې ګټې نه هم محرومه دي. دغه لب کوله کې بچیم نوستي نو دا هغه ګټه نشي کولی، ځکه چې بوړه کې زه د ډېر وخت نه وینم چې احتجاجونه شروع دي. دا په څه وجه شروع دي چې بوړې خلکو سره ډېر زیاتی روان دی. خو که ته ویږه وکړې په رڼا ورځ باندې ټوپکو څخه خلک بوړې لر ننوځي، ځکه چې څوک پسه یو چې ټوک چارج نشي رانباستی او بیا د ټوپکو څخه خلک دلته څنګه رانوتل او بیا په یو دوکان باندې حمله کېږي او تا پولیس ولا ویلوړ دي، خو صدور ویلوړ دي او هغو سره بیا دوکان نه سونا وړي، بیا پیسې وړي، په ټوپک باندې ډازم کوي. او آیا دا وړاندې وي دغه له بیا تنخوا په څه وجه باندې میلیږي؟ دغه له بیا تنخوا څه له ورکوو؟ دا بوړه کې داسې واردات پې کېدل چې موږ نمایندګي کوله، خو موږ د حکومت سره د یو بریج کردار ادا کولو. د ویسې د کرش پلانټ مسله راغلې وه، د عرفان الله شهید مسله راغلې وه، د حیات آباد د ګیټ مسله راغلې وه. هغه احتجاجونو له به چې موږ راوړو نو موږ د حکومت خبر کړو چې موږ خلک راوتلي دي په روډ باندې ناست دي. و هغه مذاکراتو په نتیجه کې موږ په دا علاقه کې چې د خلکو به څه ډیمانډ و هغه به موږ منلو. خو نن اوس ته پته رو چې یو نګران حکومت دی، خو دغه نګران حکومت د بده مرغه دا استعمالیږي یو په سیاسي بنیادونو باندې تبادلې وکړي، غیر ضروري ترانسفر و د هغې په وجه باندې چې خپل سیاسي مقاصد حاصل کړي. نو د هغې په وجه باندې څه خو لاین آرډر هسې خراب کړو، څه هغې سره نور هم خراب شو. احتجاج دویمه ورځ ده چې کم تاجر یونین څخه کم واقعه شوې ده. الان کې دا ډېره د افسوس واقعه ده چې ضلع انتظامیه موجوده ده. انتظامیه باوجود هم داسې کار کېږي. زموږ د ریاستي ادارو ډي پي او سپیشلي اس ایچ او باړه نه دا مطالبه ده چې د باړې د تاجر یونین تحفظ دپاره چې کومه سکیورټي تعینات کړې دا نورم مزید بړو کا او که بیا داسې بړو نه شوه مزید دا نقصان به نورم کېږي، ورځ ته ورځ به دا نقصان چې دی زیاتېږي. د دغو تاجر یونین کوم چې مظاهرین هم دي ورسره او ټول د اپریدي قوم خلک ورسره پکې شامل دي. دغو د یوه هم مطالبه کوم چې ملزمان یې دا ګرفتار کړلی شي او چې کومه سونا او ورسره نقد روپۍ وړي دا راته هم برآمد کړلی شي. او دغو دا وویل که چېرې دا ونه شوله موږ د احتجاجي تحریک دا به ټول پاکستان لا غځوو او په ټول پاکستان کې به احتجاجي مظاهرې شروع کوو.